دا د چین د وروستي امپراتورۍ ژبه ده. یو اویا کلن جی جنلو د دغې لرغوني ژبې د ویونکو څخه دی. د لسیزو فرنګي ادغام او د حکومت په مشرۍ د هڅو وروسته چې اقلیت ژبې دې ګوښه کړي، اوس دا ژبه د ورکېدو له ګواښ سره مخ ده. اوس مهال موږ چینایي ژبې باندې خبرې کوو. ځوان نسل په منجو ژبې باندې نه پوهیږي. دلته خلک یوازې چینایي ژبه پوهیږي او خبرې پرې کوي. خو په دې ګاونډ کې یو ابتدایي ښوونځي کې هڅه کیږي چې دا دود بدل کړي. اکثره درس اوس هم په چینایي ژبه کې ورکول کیږي، خو زده کوونکو ته د منجو ژبه هم ښودل کیږي او هڅول کیږي چې خپل قومي میراث وپیژني. ښوونکی شي جونګ وانګ دا کار په لیوالتیا کوي. زه ډېر ویاړم ځکه چې ډېر کم خلک قومي ژبه تدریس کولای شي په تیره داسې کامیابه او نادره ژبه. زه هیله لرم چې هغو ته په دې ډول یو سپرغې ورکړم څو وشي کړی اور یې بدل کړي. خو زده کوونکي خپلې هڅې کمې کړې دي. دغه زده کوونکي د خپلو پلرونو د ژبې په یاد ساتلو کې ستونزې لري. د ښاغلي جی په کور کې د دغې لرغونې ژبې یو زوړ ویونکی د 14 کلن لی کی چاو نه امتحان اخلي. خو لی د دغه سړي په پښتنو نه پوهیږي. برېښنا عمر خیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.